अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। د تاسو کتلی شئ دا نوکیا موبایل 105 د دې چارجینګ جیک چې کوم دی هغه خراب دی. دې ته به اوس موږ نوی جیک لګوو په دې ویډیو کې. دا تاسو کتلی شئ دا اوس موږ کولاوو. تاسو مهرباني وکړئ تاسو زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. احسان ریپیرینګ دا ویډیو چې کومه ده دا د اخره پورې وګورئ. دا موږ کولاو کو تاسو یې پکې نه کتی شئ. صحیح ده. دې موږ پیسټ ولګولو. دا یې نه لکه ته چې خوارېږي دا پیسټ دی. تاسو به هم پیسټ لګولی شئ بهتر ده. دا یې نه دا اوس موږ په دې طریقه نر کړو. دا یې طریقه ده. بیا به له صفایي وکئ. په برش هم کولی شئ په موم وي په هغې هم کولی شئ. زما د فیسبوک پیج هم دی په هغې باندې موږ دا ویډیوګانې ورکوو. صحیح ده. دا پې اوس موږ نوی جیک کېښو. دې ته به اوس لاندې نه موږ دا لیټر ونیسو. دا چې کله ګرم شو بیا به یې لږ ونې دباو کړو. دې تاسو ته دا طریقه ښیم. دا یې نه دا موږ دباو کړو اوس. صحیح ده. اوس دې نه بعد پکې بیټري لګوو دقه شان یې چیک کوم زه تاسو ته. تاسو یې وینئ نه دا اوس موږ ولګوو ښه صفا سوتره دی. دا اوس زه کولاوم تاسو ته یې ښیم. دا یې نه دا ښه ټیټ سپیشل چارجینګ کوي. صحیح ده. موږ مکمل بند کړو. کیسینګ میسینګ چې کوم هغه ته ما واچو. صحیح ده. دا ویډیو ما لږ همدې ځای کې شاټ کړل ونې ده. دا یې نه زه تاسو ته اوس ښیم. دا اوس وګورئ ښه برابر چارجینګ کوي. برابر شو. تاسو مهرباني وکړئ تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ. احسان ریپیرینګ لایکونه پې وکړئ کمنټس پې وکړئ.